هغه طریقې چې میرمن ورباندې ډېر ژر انزال ته رسیږي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستانو، ستاسو د روغتیا او لاخه صحت په هیله زنن بیا هم تاسو ته د یوې نوې معلوماتي ویډیو سره حاضر شوی یم. الله دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي او معلومات ورڅخه حاصل کړئ. نو زه د ویډیو په طرف هغه طریقې چې میرمن ورباندې ډېر ژر انزال ته رسیږي، هغه طریقې چې میرمن ډېر ژر انزال ته رسیږي، هر هغه شی د خپلې کوټې یا اتاق څخه لرې کړئ چې ستاسو توجه د خرابېدو سبب کیږي. یو تیاره او خاموش اتاق غوره کړئ. ښځینه په تیاره کې د جنسي اړیکې ټینګولو په وخت کې ځان ډېر خوندي احساسوي، خپل ځان په ټوله معنی اړیکې ته ورکوي، ژر خوند ترلاسه کوي او ژر انزال ته رسیږي. هڅه وکړئ د کوروالی په وخت کې د مساج یا چاپی کولو له غوړو څخه کار واخلئ. داسې غوړ وټاکئ چې بوی یې نرم وي. بیا نو لومړی خپله میرمن ارامه مساج یا چاپی کړئ. په دې ډول یې عضلات آرام شي او راحت انزال ته به ورسیږي. کم تر کمه 20 دقیقې د خپلې ملګري سره مینه محبت وکړئ، هغه ښکل کړئ، د بدن حساسی برخې یا چاپی کړئ. 20 دقیقې وروسته دخول ترسره کړئ. څېړنې ښیي چې 93% هغه ښځې انزال ته رسیږي رسېدلې کومې چې مخکې له کوروالي 20 دقیقې مینه او محبت کړی وي. د توجه څخه مو مننه. د نورو لاښو ویډیوګانو او معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. ګنټې نشان ووهئ چې زموږ هر ویډیو ته تاسو در ورسیږي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.